په دغه ځای کې د یو ترکمن ځوان د واده مراسم ترسره کیږي. په اوږدمهاله کلونو کې له روحي او رواني ستونزو سره سره افغان ترکمن ځوانانو د نورو قومونو په څیر خپل تیر تاریخي یادونه له یاده نه دي ویستلي. ای رسم رواج ترکمن های انانیات ترکمن های افغانستان است، یعنی دسمال کشی، پهلوانی، هنرمندی، اما محفل های عروسی شان هم تر انانیات ترکمن های افغانستان دارن. قسمی که شما دیدین ایتر رسم رواج های ترکمن های افغانستان، هر محفل باشه هر توی باشه هم تر انانیات ترکمن ها هستن. د دې ټولو ترڅنګ په جوزجان کې سیمه ایز رواجونه د ترکمن ځوانانو لخوا د سولې ښکارندوی کوي.